پاک رباز بی حد گناهگار یم ډیر ستا په در کې زه ژړېږم توبهګار یم ډیر استغفر الله استغفر الله ستا د رحم و مغفرت زه امیدوار یم ډیر. امام ابن مبارک رحمه الله په کتاب الزهد کې یو ډیر ناشنا حدیث نقل کړی چې نبی الرحمه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ما من احد يموت الا ندم. داسې څوک نشته چې هغه دی له دنیا ولاړ شي مړ دي شي لیکن هغه دی بیا پښیمانه نه وي. د مرګ وروسته هر نفس چې د هغه نه روح خیږي هغه به پښیمانه وي. صحابه کرام محمد عربي صلی الله علیه وسلم ته وایي وما ندامته یا رسول الله د دې خلکو دا پښیماني به پر څه باندې وي ولې به پښیماني کوي؟ نبی الرحمه محمد عربي صلی الله علیه وسلم ورته وایي ان كان محسنا ندم الا يكون ازداد. که چیرې دغه انسان نیک عمل و نیک اعمال یې کول نو پر دې به پښیمانه وي چې ولې یې په نیکو اعمالو کې زیاتوب نه کوئ. دا نیک اعمال یې ولې زیات نه کول دا به پر دې باندې پښیمانه وي. وان كان مسیئا او که څوک بد کارونه والا و بد انسانو بد اعمال یې کول ندم ان لا یکون نزع هغه بیا پر دې پښیمانه وي چې د دې بدو کارونو څخه لاس ولې نه اخیستی دا بد کارونه یې ولې نه پرېښودل د ګناه نه یې ولې مخ نه اړوي په دې باندې به دا انسان پښیمانه وي. ګوري دواړه انسانان که نیک عمله وي هم به پښیمانه وي که بد عمله وي هم به پښیمانه وي خو په بنا د اعمالو د ښو او بدو اعمالو. نو په دې حدیث شریف کې دا تعلیم دی د محمد عربي صلی الله علیه وسلم امت ته چې د انسان څومره وس کیږي څومره طاقت کیږي هغه دې په خپل ژوند کې نیک کارونه ډیر وکړي چې بیا د مرګ وروسته پښیمانه نه وي. ځکه د مرګ وروسته دا ستا پښیمانتیا دا په درد نه خوري بیا هیڅ فایده هم نه کوي. او که یو انسان په بدو اعمالو کې راګیر وي شیطانی اعمالو باندې اخته وي نو هغه دې فورا توبه وباسي د زړه دې دا ګناهونه پرېږدي هغه دې خپل مرګ ته سوچ وکړي چې د مرګ وروسته بیا دا ستا پښیمانتیا هیڅ فایده هم نه کوي هیڅ په درد نه خوري. اوس لا ګناهونه پرېږده نیکو اعمالو ته مخه که خپل الله رب العالمین خوشحاله که خپل آخرت جوړ که خپل ځان لپاره یو څه نیکه او ښه توشه د آخرت لپاره تیاره که. طلبګار یم ډیر پاک رباز بی حد گناهگار یم ډیر ستا په در کې زه ژړېږم توبهګار یم ډیر استغفر الله استغفر الله ستا د رحم و مغفرت زه امیدوار یم ډیر.